السلام علیکم ګرانو قدرمندو، زه مختار حسین خټک او تاسو ګوره وایس اف خټک. قدرمندو، دا وخت په دریو خلو کې د خټک قوم د مشرانو او د پولیس ترمنځ یو غونډه جوړه شوې ده. په دې غونډه کې به د دریو خلو ملي په امن امان باندې غور فکر کولای شي. قدرمندو، تاسو دې په یاد وي چې دا د دریو خلو میله خټک قوم ډیر په جوش او خروش سره مانځي. نو راځئ مینوالو چې د مشرانو خبرې اترې واورو چې دوی د میلې په حق باندې څه لایحه عمل پیش کوي. نو قدرمندو، پروگرام تر اخیره پورې وګورئ او د پروگرام له خوندوالو او خپل رائے په کمنټ کې ضرور ولیکئ او د خپل دوستانو سره دا ویډیو ضرور شیر. ډیر مننه. جی مینوالو، د مشرانو لپاره باقاعده د ریفریشمنت پروگرام هم شوی دی. اول به ریفریشمنت کیږي او بیا به د هغې نه باقاعده پروگرام آغاز کیږي. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. قدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جی قدرمندو، دا پروگرام باقاعدہ آغاز دا قرآن پاک تلاوت نہ ہوشو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ز ایس ایچ او سے خواجہ سیف خان و دے خپل مشران و دے ناظمان و صاحبان و دے کونسلران و صاحبان و دے خپل دے ما دے کلی درانه مشران چی کم دل تر غلی دی دے کوشلی کنا دے سالی خان دے کوشلی خورد الان که ما مغی تا میری و نور و نازمان و تا دی شاکور دا چون که اغیه برا رسی و دی جبا خوش کتم مایلی و ابم را رسی و ساقه که گیر دی و دا دلتا چه کم مقصد دی پار را طولی و ادی مونگا او دی پولیس او دی عوام و یا رابطا یو بل سر کول او دسته چه دلتا دا دی مونگا دی میلی یو پوینت دی چه دا دستان را سالوشو چه دلتا جو شوه دی و دی موله مشران و دی موله دی اخپلو دی پورتکران و دی سلیخان مشران و دی پوینت جور کللو دی دی پارا چه دا دی موله دی امن دی پارا جور کللو دی محبت دی پارا مو جور کو چرا دلتا موله دی اخپلو دی کامون و دی یو بل سرمین محبت و دازه دی موله آباد شی و دی موله بچی نان دی پلنه سیزه که چه اکثر با جگاری غیمه جوری دی نو دی وجه ندازه موله آقا کرد. اوز جی پا دیزه که تاسو چې رالی مونږ تاسو ته اول ځکه یو څو خبرې اول ږدمه چې په دې ځینو کې زمونږه لکه ډېره پورامن خلک یو او دا علاقه ټوله پورامن ده. دې کې هېڅ قسم ته داسې هغه نشته، دا په ریکارډ باندې ده چې دلته انشاءالله تعالی داسې کرایم نشته چې هغه لکه مونږ ویو چې را ډېر سنګینې ما هغه دي. خو جي زه ستاسو یو دوه خبرو ته هغه را کومه چې مونږ تاسو زمونږ مونږ به تاسو سره تعاون کوو، تاسو به مونږ سره تعاون کوئ. او زمونږ دې ځای کې دا کومه میله چې جوړه شوې ده دې لپاره دا زمونږ علاقان چې کوم فضل بایي دی او زمونږ د خپل د کلي چې کوم علاقان دي دا د دې او زمونږ اجتماعي دا یو کار دی. مونږ به انشاءالله په دې ځای کې لکه خپل یو کار چې دی د ستاسو زمونږ چې یو بل سره شیر کوو په هغه طریقه وکړو نو ډېر به ښه وي. اگر دلتا مونگا نا جرائم پیشا سڑای پریدو، نا پا میلا کی اسلحہ پریدو، نا پا میلا کی ڈیکس پریدو، تا ڈیکس ورطا یای، نا جواری پریدو، بل دے دا کہ چی مونگا کم دا ٹریفک مسئلے رازی، نا دا برا سر تاسو سوٹا اوٹ کوئے، مونگا دا سر تاون تے کوئے دانا چی آغا نری.
او دې د کې بیا کوم مونږ دلته سٹول یا وغیرہ کو به مونږ خپل کې سکینو په هغه طریقه باندې به مونږ دې کې سٹولونه جوړول هغه ټول کې نور به زما مشران هم ستاسو سره خپل غو کې او هغوی به مخپل لکه کوم تجویزونه وي د ناظمانو صاحبانو کوم په علاقه کې سه هغه وي اب هم تاسو سره ناظمان صاحبان شیر کی او تاسو بیا هغوی سره شیر کی جی نور به بیا جی مخکې طرف ته چې بیا مونږ کوم یو لای عمل جوړو اخیری واغې ټول نه چوڑ مونږ بیا خو بس جی تاسو ډیره مهرباني جی اوس به زه لکه بیا زمونږ نور مشران چې دي زه به خپل یو د ټولو نه یو غکم چې زمونږ خپل لکه یو لوی مشر د امن سپریم کونسل چې کوم سرپرست اعلی دی او زمونږ خپل د ټولو قومونو لپاره قابل قبول دی او مونږ مشر دی حاجي صاحب تواب ګل دا زمونږ مشر هم دی ترمیم دی نو دوی به هم لکه خبرې وکړي اول بیا به مونږ ټول تاسو چې څه تجویز یا به بیا مونږ ملک صاحب دي هغه دي نو بیا به یو هغه راټول کړو هر چاته اوپن دی چې څوک چا په زړه کې څه وي وایي وایي په دې ځای باندې چې څه خبره وي واړه ستر ټولو ته ځکه چې دا زمونږ کار دی مونږ نه په هیچا باندې بینډ نشته چې څوک څه وایي خو اخلاقو په دایره کې دننه او یو تجویز ورکول اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه اول اس ایچ او صاحب ته او باقي څومره دا عمله ده او کوم دې ما ورونه دي نږدو کلو نه راغلي دي هغو ټولو ته د زړه د کومې نه ستړي مه شي پامه خو دا غونډه ډېره وړه ده خو مقصد یې لوی دی اور اکچولی نو سیس چې کوم دی د ډېر وخت نه دلته کې منوي شي میلا دا یو روایت دی د پښتنو په هر ځای کې دی داسې نه چې کنه صرف دلته کې دی په خو به د موږ خلک چې کومو دلته کې میرزا ګل نیکه وته وي هغه ته به میلې ته تللو خو په هغه وخت کې به جګاړې مګاړې ډېرې کېدلې بیا ابودي هم کام وه که فرض که دلته کې موږ میلا جوړولی نو دومره مزه به یې ځکه نه وه چې د ټولو کلو ابودي په هغه وخت کې دومره زیاته نه وه نو دې وجه نه په یوه ټیم کې حاجي صاحب په یو ګل نامه وه په هغې وخت کې نظم وه الله دې وبشوي نن په دې دنیا کې نشته دی دا یې هغه تجویز و چې څومره ما معلومات دي اوس ته زه غلط ومه خو ځکه چې ما خپل عمر بار تېر کړی دی هغه تجویز و هغه بیا د کلو کې خبر وکړو چې یاره موږ دلته کې خپلو ماشومانو ته یو شغل جوړوو چې موږ ماشومان د هغه ځای نه محفوظ شي او د دې جګړو د فرصتونو د دښمنیو نه موږ لرې شو نو هغه دا سیس کړی دی اوس تقریبا دې سه 15 سال خو بوشتی یې آلموسټ نه دا وشو ډېر په امن طریقه روانه ده خو اوس چونکې آبادي ډېره زیاته شوله مخکې به چې دې میلې ته موږ رالو نو موږ به ټوله میلا پېژندله چې دا پلانه پلانه ده دا دا ده دا دا ده اوس چې موږ میلې ته راشو نو دلته کې په زرونو خالد وي په سوونو نه وي اوس موږ څوک پېژنو نه دې غونډې د پولیس سره په تعاون کې موږ مین مقصد چې کوم دی ادا دی چېره ټیک دی اختار دی اختار هر سړی د خپلو ماشومانو سره منوي او دا ډېره ښه خبره ده د موږ مته لکه روایت دي رسمونه مو دي اسلامي طریقه باندې هم هم دي او پښتونوالۍ کې هم هم دي بلکې هر قوم کې اختر منویږي نو موږ دا امید ساتو چې که چېرې د ملي پرېزې باندې موږ ته صرف دوه درې کسه پولیس والا هم راشي که نه وایي موږ چې کوم مقصد دی چې مطلب یو سړی موږ نه پېژنو وګرځي راګرځي او بیا یې موږ مطلب پوښتنه ته نه وکړو چې یاره ته راغلی خو یې خو ته وشی شناختي کارډ مشرت کارډ دی کوم ځای نه راغلی څه شي ته راغلی نو دغه ویاره یې پولیس خپل یو دباو دی یې وردی خپل یو زور دی که موږ ډېر هم مشیرتوب وکړو ډېر هم زیات مطلب متبرون کړو خو موږ هغې روب ته او هغې دبدبې ته نه راسو چې کوم په وردی کې دی نو دا یې موږ ریکوست دی چې موږ سره به تاسې دغه تعاون کوئ دویمه خبره دا ده چې بعضې وخت کې په میلو کې داسې کېږي زه به ته یو مثال هم درکړم چې یو ګروپ راشي یوه ټوپاک اچولې وي نور ورسره بریتونه مریتونه یې کړي وي دغه دی چې بایي موږ یې پلانې محکمې نه راغلي وو راوباسه 1500 روپۍ دا دکان تا لګولی دی دا تا مته چولې لګولی دي دا تا بڼیچغ لګولی دی نو بیا موږ د هغې خلکو سره جګړه نه شو کولی او نه موږ اتورایز یو چې کنې هغې ته به ویي چې بایي ته راشه وشه شناختي کارډ کوم ځای نه دی لیټر راوړی دی چېرته نه راغلی څوک یې څه چل دی نو بیا
هغه کومشتوی چې ته یې سوکته والا خپل ایدیو شه چیرې مطلب ته سوکې چې ته مور پښتنه کوي ځکه چې نن سو ډېر خراب حالات ته بچا به ادوار نه کوي لیکن پولیس وردی چې کومه ده نو هغه دا معلومولی شي وتیلی شي چې وروره د مشران چې سی آی ټیک ته ته وشه دغه نو دغه بتی متی ولټرم پټرم دا چې کومې په نورو ځایونو کې مطلب خلک اخلي په طریقه باندې نو دغه دا ویارم دی موږ سره ده د رنګ روډ باندې یو نادر دفتر دی پېښور کې هغه کې زه دوه درې ځله خپل لاړم ایمانه پارکینګ پیسې اخیستې دي 50 روپۍ شپږ اوه میاشتې هغه پارکینګ چې لیدلې ده او هېچا ته پته نه وه چې دا څو کسانو شریک دی او ملي بګت باندې دا چلېږي بیا ونیول شو اخري کې خو شپږ اوه میاشتې هغه چې لیدلو خو کله مطلب ما خپله درې ځله ورکړې پارکینګ پیسې جب کې هغه ګورنمنټ پکې هیڅ تعلق نه و اډو چانه ټیکان او شي هیڅ نو دغه سیزونه کیږي همیشه ده پره مې سره دام ویارم دا ځکه چې لاست ایئر چې کومه ملا موږ کړی دا نو ډېر هیوج وا ډېر زیات خلک وو نو زم چې کني مطلب کا تاسو مې سره تاونو کې و ان شاء الله تعالی موږ به د سفر او سیس کې تاون کو نو دا کې سیزونو دې بچاو دې پر موږ نه تاسو ته تکلیف ډېر کړی دا چې په دې میدان باندې تاسو ته موږ ټولې خبرې وشو امام از غوږ خو تاسو زج دې راسي کې دې شي نور سره خپل خپل تجویزونه وی نو زه ډېر شکریا ده کوم سیسو دې او د نورې عملی اساسه چې دې دومره تکلیف وکړو دومره وخت مشته راکړو او لکه موږ هم بیسو ته چې ان شاء الله تعالی موږ هر یو فریاد بده او موقع باندې اوري او بس د نورو قسم ته چوس فیر کوم ادروایز خبرې دې دي او الله مو خوشور تا او پروردګار دې موږ اتفاق او اتحاد قائم کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه اول دې اسچو سبب او دې اسف خوانا و نور دو ایکل و روغلی مصوم را چه مصران دی پولو تا دید را دی کومی نا ارکلای هم و سراد و حملای چه کومی دا پولو تا دانا دید را دی کومی نا ارکلای هم ایلیاز خبری و که عجیس تو اول خبری و که زی خویم چه کنی ما تا دست پری نشولو و دی عجیس با خبر او کلا چه کنی دو میلا پیوگل اخپل کوشش بوی خو دی اغا چه کومی اشه مخل زه بده باندې ډېر غلط نه وم اقبال نه اقبال شو ده دې هغه دې دې ته روله اقبال شو ده و دغه مونږه مودا وشوله تقریبا دې 15 17 سال به تقریبا کیږي تر اوسه پورې ډېر پر امن به چلی دي دې څنګه اجي سیب توغل خبر او کله چې کني اوس خل غاڼه شو موږ نه کنټرول کیږي بلکل دا خبره صحیح ده چې اوس آبادي په باندې زیاته شوه د علاقې نو چې تر کومه پورې ګوزه کېده نو موږ یې تاسې نه مدد نه دی غوښتلی اوس به موږ یې تاسې نه مدد غواړو موږ هم دا امید دی چې انشاءالله چې تاسې به یې موږ ته بھرپور ساتھ رکوي او موږ به یې تاسې ته بھرپور ساتھ ورکوو بله خبره د جوارګرو په هغه باندې ده چې څنګه الیاس دوه خبره وکړه چې کنه موږ په دې ایریا کې جوارګار نه منو په دې ایریا کې چې څومره کنه د ملي ایریا ده کنه جوارې کنه چې موږ څه په دغه سیز کې تاسې رسم هغه مرسته وي نو انشاءالله چې جوارې به موږ نه کېږي هغې کې به تاسې موږ څه بھرپور تاون کوي بخیا نورې به دوه خبرې کنه دغه چې هغه دي دوه ملي خبرې دي په دې کې به کنه هغه به روسي خو یو دې موږ ته دوه کول په کور دي چې په دې خپل دې طرف نه چې خپلو کلو کې دا هغه وکړو چې دې ته اصلا هېڅ قسم ته کنه چې داسې سیز موږ رانه وړو بس دوی وایي موږ د تفریح ځای دی چې خپله تفریح هر یو سړی خپل تفریح وکړي بس کنه خپل کور ته لوړ شي خپل ماشومان بوځي او اصلا اول موږ ته هم دا په کور دي چې کنه موږ د کورونه چې روز موږ دې کې کومه دښمنه دي موږ خو یو بل نه هېچا هغه نه دي ویستلي چې موږ وسلې روړو دلته کې وسلې کنه نمایشونه کوو هغه کوو دا سیزونه د تاسې په دې میډیا په دغه سره زه د خپلو خلکو ته دا ریکوست کوم چې کم از کم په دې هغه ته چې ملي ته روسی نو هغه د وسله مسله ځوان څه مار وړي موټر او بل په دې موټر سایکل والا چې کوم دي موټر سایکل دي چلوي خو لږ باندې کې په طریقه دې هم چلوي
چې داسې هغه نه وي چې که نه به هغې نه حادثه جوړه شي، خلک اخترونه کوي، هغه کوي، هغه نورو باندې اختار خراب کړي، په ځوان باندې خراب کړي. او باقي د اوس چې څنګه دی نو فضل دې کې ډېر ستر کردار دی چې زه خو یم چې کنې فضل ډېر ښه دا چې ما اوس ولیدلو، نو زه خو یم چې کنې فضل ډېر ښه کار کړی دی، نه خپله موډایې جوړه کړې، روډ یې کنه جوړ کړی دی. دغې هغه چې موږ کنه هغه ونه کړو چې څنګه روډ یې موږ ته جوړ کړی، په هغه یوه روډ باندې کوزیږو، په یوه روډ باندې خیږو، چې میلې نه بارو بار کنه خپل هغه ګوډي وغه که په باره سو چې هغه ته نوې طرف ته چې خپل ګوډی په سایډ باندې وباسو. میلې کې نه نه ګوډ ګوډو ته ضرورت نشته دی، بس میلا پرېږده چې خلک انجوئ کړي او خپل سیر و تفریح وکړي. بس دغه څو خبرې وې، بس مو وکړلې، بس نور که چا ته بل چا ته تجویز وي مارې خپل او تجویز وي. من شیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. چیرمین صاحب کی خبرې موږ مشر ایس ایچ او صاحب راغلی دی، دا دی ضرور املاو سره ده د غور ډېره ډېره مهرباني چې دې غریب هغه ته موږ ته راورسېدلو. چیرمین صاحب چې کومې خبرې وکړې، بل چیرمین وکړلې خبرې بالکل صحیح دي. د دا وکړلې مخکې میلا ډېره په امن کې وه، د تیره میلا او د دې میلې صفاته نه لګي، ځکه چې دا اوس لکه ډېره ګاڼه شولله. او د چیرمین صاحب دا خبرې ټولې هغه کې ټولو وکړلې، د جیورې خو بالکل چې دا نوما خو پکې اډووي نه، د جیورې نوما پکې اډووي نه چې جیورې شته یا نه شته. او ایس ایچ او صاحب ته موږ دغه کوو چې موږ سره به دې میلا کې بھرپور هغه کې ته مو لاس پایه شي رکا، ځکه چې دا شی ډېر ګاڼه دی. دی ویلی کې دا کوس سړکو کې ګاډي ویلوړ وی په هغه روډونه دی اسب خوان ته پاته ده چې بیا په خپل چا سره جګاړې کوه، چا ته څه کوه، چا څوک زیاړې کوي، څوک څه کوي. موږ ورته سر ټیټ کړی وي چې یاره وی بوت دا میلا ټیلا ده، نو موږ ته خامخوا تاسې هغه بره کوي رته. او بله خبره دي دا چیرمین صاحب وویل چې کنه یاره او بل دی کې ټیکس میکس خبره ده، دې کې ټیکسونه نشته. ټیکسونو نو ما بالکل ځکه ما کړی که نه چې دو گیارہ سال وسو چې د موږ مشیرانو کړي ده، دې کې اپوس دا نو ما یې اوخست هغه اقبال شاد او اسماعیل او هغه او دا منصوب دی دا ټول راغلي وو دلته کې به دی نو سو ده هغې به دو میلا چلولله. نو مهربان ملا چې هغه چې په امن کې موږ وچلیږو نو ډېره ښه خبره ده. او بله دا چې لکه د ټیکسونو میکسونو دا خو که تو پکې ټیک شروع کړو سبا ته به بل پکې جګاړې دي. او بتایا ټیک دا چې کوم نه کنه دا جګاړې دي، بل بروشي چې دو ما ته روکه بتا، بل بروشي چې ما ته روکه، نو دا د بتو نه ده. او بل دا موږ ته دا کړي وه چې ماشومان به هلته میلا کې به ورک شو، دا به پسې ګرځېدلې دي چې کسی ونه پېژنو مهما ماشوم یا بل ماشوم، نو څوک یې وپېژني چې یاره پلونکي مانچا دی، پلونکي هغه دی، نو ډاری کې کور ته ورسېږي. نو منلی چې دو ډېر زبردست شی دی، خو الله دې دو څنګه اوس هم کامیاب دی، خو دې دې ځکه دې کامیاب لري. او بس ټولو ته چې کوچا کړي هغې مړه دي ډېر پکې، او خو دې دې هغې هم پکې نور دې خو دې خیر دي. والله چې کوم نه نو ما تر پکه څه غلطي په خبرو کې شوي، نو زه معافي غواړم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د کوم پروګرام کې چې راغونډې وو، ایسو صاحب هم راغلی، اسیب صاحب هم راغلی، او درنو مشرانو هم ناست دي، کلیواله هم ناست دي، ټول ټولو ته هرکلی یم. موږ ایم ایل اے په سلسلې کې راغونډې وو چې میلا ښه په خوشحالۍ باندې وشي. اختر آباد الله تعالی یو نعمت وي چې هغه خوشحالي د میلې په شکل کې وي، په خپلو کلو کې وي. یو پولیس والا لکه ایس ایچ او صاحب دی ناست دی، اسیب صاحب دی، یو خو په دې روډ باندې دی ګاډي نه وي، ټول د لاندې خوا ته رکو شي. بل د کوم دی کې چې موږ نن ناست یو، په دې کې د انتظام یو والا ناست وي، کلو والا کمیټه والا، چې هغې کې که ماشوم ورک شي چې دیا ته رسي، که جنګ جګاړې والی چې دالته کې رسي، بس هغه به اسیب صاحب هم دالته کې ناست وي، او نور کسان مشیران به وي. د دې نه بي ویریفیکیشن کېږي چې یاره دلو کې دی یا نه دی. ماشوم ورک شو هم به کلي ته راسي، او سهولات به ورته په دې ځای باندې ملاوېږي. نو دا مې د مشرانو ته هم خواست دی، او میډیا په ذریعه باندې ټولو ته عوام هم ته هغه دی چې یو په روډ باندې رش ما جوړوي، که موټر سایکل دی ون ویلنګ خو بالکل باندې دی. ویل چې په دې اخترو کې ټول کشران روشي، مور پلار خبر هم نه وي، نو هغه روځي
چې راځي بره خټکو ته بلوټ شو نه تک ونګ ویلینګ کوو نو دا میرے بری دا اسیب سے دی بوم مسلم آزاد پتا کہ کئی بوزا ہوا ما خپل خطک نمی والا بوم دا کہو کہ بل تا پا واسو کا خپل علاقی والا مجھے یا غاب مجھے رکھا ہوا آئیں مجھے بچی دی کہ بچو دو خطرنوک شاید دی جنازہ وزی دو شاید مجھتا ما کوا پا دی پشلے کی مجھتا غام ما جوڑا ہوا نو دیر مننا اللہ مجھاتو کا والسلام بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم غلی پولیس مشیرون تمام غرب دا او دی کلی والا او تر ما در ابن آباد سلام خبر ادا چې موږ ټول خبرې کوو خو ټول کې دی دی شی ابتدا د 2007 کې ستر اختر دغه سریز و نو اقبال شاه او اسماعیل موټرولو چې دغه سی سو کو دی دی سره د مشمون ورکی شي 2007 ستر اختر نه موږ څه د ګندرون وسور کو دو دکندرون باغ یک مقبره په سر کې نو څه باغ لون د پړ کې روٹول مکو دیزے کی مکین ہوں واسے دو سڑاک نہ ہو پہ دیکھوار بنے سڑاک ہو 2008 کی مجھ پر دکندور تا 500 روپے وہ منی چھیرہ دے دی بازار والا دکندوروں نے سلے خوانی دکندوروں با اغتا نسے شکوٹ و عدل زیتا بنسے جی با مو اقبال شاہ گوا دے دی اسماعیل گوا دے دا بوز ہو 2008 کی چی مجھ دے سر بے خبری ہو کہ چی بھئی پہ دیزے بنی مصر متفق شے آغا شے انور دو ما پیوگولا جی سے بو او بیا آ دکندارانو تا موش پیسی ویر کی چی سی ما دا بس دیز اکی بکا تاون مو کو کا کورخی مو گو لگے ویا غام مو لگے کورخو والا موش آڈو پریش ہے ندی نم دکندار دیخ پلو کلو پرشل ہے جالتا بنا سے نن ماشاءاللہ دو دی سار تور سیدھا چی دی بار نا خلق رو سی وہ اس انتظام پولیس تا پکار دی چی دی وہ کی دکا چی پزرباو خلق شو 2008 نا تر 2015 پوری مو بدغه د کې ټینټ لگاو یا بده کې د کلی ولا تر اکثر ته پاتا دا چې زبر اتلم چې جګړه پکې ونشي یو ځلې پکې جګړه شوې ده بهغه مو بیا روغه وکا او دا شرایط مو پکې کې شي چې کم سے کم پدې دې کې به جګړه نه کوي جیوري هغه وخت کې ممنوع و اوس یې ممنوع غنو اوس دو دم رستره شو درم سلونم کول دې چې زرو سمنه او رتلای نشم کمیٹی ہوتا یادگا سے اجلوس دیہار اختر بڑی کی اختر نہ پکور دے خروجاوی دوستر اختر کے کہے ایٹکس ز آغا سے خلاف پا ما وہ سے خلاف پا اگے وجہ بتا دا او دغا بیا اختلافات پا کے روسی ایموز پخپل کو کلو پا کے اختلافات روسی چیزا ٹکس بر رئی سوک مشری بھی سوک پی تو مشری دیر سخت جگارہ روسی برائے کرم دا شیب دی دیا گا نویس تے ہاں البتا دا شیب کے چیزا غصے لگا یو روڑ دا سے جوڑ کے یو دا سے جوڑ کے چیٹ سنگل ٹری پکشی دا گئی دا حمایت کم ایمانا پا کے آوال پیسی آخر ہے چی دا سے یو روڑ کی یو دا سے چی آگا روڑ اللہ بنے کی یو روڑ چی یو تلو بھی یو دی رو تلو بھی دی دی شی پا حمایت کے ایمان آب موش خیر دے دی اقپل طرف نے جب آور کے ایمانا پا کے آوال آخر ہے خدا بتا ما شروع کرے دکانداروں نے پتا کہ بنی مجھ پخپل کی بے اختلاف روسی تو مشیرے میں ہی جگاڑا روسی لہذا دا دے دماغ نہ وہ بس ہے چہرہ مجھ بتی دے کہ دکان پر دکاندار پیسے اخلو یا بری نہ اخلو یا بے اخپلو نہ اخلو مجھ دی جیب امیر کڑی دی نن دے دے تور سیدا چھ ہر سڑے مطمئن دے خو امن بو پکی برکی جی اور پکی جگاڑا شی خو کدے شی بے پکی امن برکی نو لہذا مشتدی پولیس ضرورت شتا دے چی کم سے کم ودر یو کاز دوا پکور وی پولیس پوئی وی لینے وی چی مجھ پر یاد خبرو چی ویرے دو کور کی گی لہذا پولیس نا مجھ دے دی تاون محتاج میو او ضرورت دے دی مجھ انشاءاللہ پولیس بے دی مجھ سرات تاون کئی پا ہر سورات دکا چی دام دے دو ملا دا او دې دنه زیاتې خبرې ده تا نه کوم بس نور خو تاسو تلی وینې چې څه کیږي څه نه کیږي ان شاء الله کامیابه ده او نور به دنه زیاته کامیابیږي او خدای دې قائم او دائم لري تر هغه پورې چې تر څو پورې دو قومونه آباد دي ان شاء الله السلام علیکم 20 کسانو نامې درکوم.
20 کسان تقریبا ابا فضل مونږ ته یو 10 کسان راکی ٹھیک شولا یو لاس په تموجا ویرکو او ابا داسې چې یو رضاکار غوندی بوی رستا سو سره په دې ځای باندې چې دا غوی بیا مونږ ټول کینو سره او ستاسو په تاون سره او د ستاسو په هغه سره سیف خانه سے موجود وي په دې ځای باندې چونکه ستاسو دومره وی چې تاسو ګرځېدل ډیر وی په غورز باندې مونږ به صرف ستاسو به مونږ سره وخچو هغه هغه نه وی چې را سرجی دا کار دی ادا کار دی ادا اصل کې تاسو 20 کسان یو خو 10 فضل او 10 ځان کنه زم هم خپل ما ځاني دارا نه کنه چې هر یو کله دې دوا دوا درې درې کسان کی ځکه چې هر یو کلی ولا خپل خلک پیږي بلک سپورټ او دې په خپل خلک پیږي نو با خبره کوي ورجی ورجی ته ټول تجویز سره مو متفق دي د ټولو سره چې موږ ته دې دوه څومره څلور غادي کنه ټیک شو نه دې موږ په سپوټله بخته ټیک شو نه شوکوټ وغه نو دو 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 څلور وړه دي یونین شپاګ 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 وړه دي موشت پینځه پینځه کسه راکی ٹھیک شولا پینځه پینځه کسه دي راکی چې سبا کدي د کوم سره میوي چې دا وته وداري چې دا ایمو کوم سره چې زه وته ودارم چې دا کوم سي چا وته وداري پورا ہدایت خبر بالکل صحیح خبر ہے صحیح خبر ہے بالکل صحیح بالکل صحیح او په صحیح لکه هغه کمیټي جوړه شي هغه کمیټي کومه جوړه شي اب دې ځکه اب دې ځکه کینی دې مورا دې دې مشران چې د څومره راټول دي اې دې نه خلاف کار وکړو لا په ځون ته کوي بیا اب به ځون ته کوي کنه دا جیا سی پنه ټیک شونه لکه دوب اسیب خون شته دشته مشران شته چې کومه خبره شي الته بروشي کی بونی چې را دوه شکایت ته هو جی ها سنجیدہ لکونه سنجیدہ لکونه ٹھیک شولا ٹھیک شولے جی او ڈیرا میرا بانی چرا کرن ما شور کبے ما پسوت کرے جے کبر جے کبر جے لکونه یار یو کلی ولا خپل خپل مشیرو کی خپل خپل سلام کی یو یو ریپلای تو مو شو کی یار یو کلی نه اصل کدی رے ادي خپل کدی نه کم اس کم پینځه تو سر سلیکټ یوا درا را هغه پینځو کو سر نو ته زیړی وسکټی وره حل نشوا بیا آصف خان تھا یا متعلق اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سرمن سے پیرا بدی سے با ناظم سے با طول مشران و شکریہ ادا کوم چون دی کا خاص موقع باندې رو اختو چون کی دی کہ د دریو ورځې پاتې دی او د اختر په دویم ورځ دی هغه ثقافت په لوي میلر روانه ده په کالونو نه دی کہ دی یو مخکې هو چون کی کمیټه پکې نه و جوړه شي اوس پکې دی یو کمیټه جوړه کا سره دی کہ ہمیشہ بتا خلی سو کوئی ٹکس اخلی ٹکس کو سب کی سرکار مقرر کئی کیونکہ دینا سے دئی نہ دغا ان شاء اللہ دا ٹکس مکس خبر ہو پکی دا بالکل نہیں او بلا پکی جواری خبر دئی کئی جواری ناظم صاحب ہم ناستے تو منگتا پکی سو کم دا سے شک ملا شو اصف خانہ ٹھیک شو نو بیاہ پکی تاسو مجھے تندرہ دے جی
ٹھیک شو جی پچا ڈش اٹھا وہی کہ سوئی او کدا چا یاد اگر کوئی انور سدا سے بل طریقہ باندھی منت معلوم شنو بیا پاک تاسو بالکل لیک مداخلت نہ کرو او چتا سنگ او چی رضا کاران منگا کلی شپک کلی دی نو کہ پینز کسان نی دری دری کسان کئی کچھ اگر کار والا کسان دا سینہ چا اگر اسی اگر موجودگی لسو کسان ویسے را مان دا جو دری دری کسان ہو کار چ من دلتا موجود من تے رپورٹ را کئی چر دی علاقے نہ باہر کسان سو فکر ان نشی او کہ ان کی گم چ من تا پدل شدا شان شان تی تاڑی من چ کو با کی دا من پک خپل نفلیل تا ولاڑی زبم رازم ی چوکای ہو باسم کولا نفلی او ٹریفک کمرا واڑو او پات شو دی تاسو دی کار پارکنگ اٹا مسئلہ دا جوڑائی چ پ برا پر روڈ گاڑی ولاڑی بیا پک دا بدل وجہ جنگ جگڑے راضی چ سمرا گاڑی دی اب لان دے راکو جو یو لار اب تا جوڑو کو ان اؤٹ ان تا او بل اؤٹ چ پدی بتاسو ان کی گئی پدی اؤٹ کی گئی او بقایا ب انشاءاللہ من پورا پورا تاون چیئرمین سے تا سری وی او بس تاسو ټول شکریا دا کوم دی ډیر مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ته د خیره پته د معافی جن ایم زیات تر خلکو سره د امازن ته کې واسطه مړه لید بلکې زه خو خپل یو فرد د خټک نامې ځان ګړم چې دلته ما ډیر زیات ټیم مو شو او سره د ډیوټي متعلق تاسو ما ډیر ښه پیژنې زه تاسو ډیر ښه پیژنم تیر ظلم په میله کې زه دلته کې موجود وم اماز سره خپل نفری وه د جواری متعلق تاسو خبره وکړه تیر ځل بالکل ما یو ځای کې نه دی پریخي یو کس ته ووایي چې او جواری شوی ده زه په جرم ورکوم زما په دې علاقه کې زما دلته ډیوټي وه او دې ځل به بیا انشاءالله دا ښکسي وي جوارګر دم دا واوري چې دا سوچ دې د ذهن نه وباسي چې یاره زه به دلته کښېنم بیا به جواری کوم بیا ټیک ټاک به دلته کې موبایل کې اچوم او پرچا و پی ورکوم اس کیس مریات په کو پکې نیوی پاتش و دغه خبر رضاکار تاسو بالکل مونږ ته راکې مونږ ته نفری ډیر غټ تکلیفې پدې ورځ باندې زیات تر زینو کې مې دی وی نو کمې وی یو اختر وی زمونږ پولیس هم نفری زیات تر سپکور کې وی چې اختر چا دلته تیر کړی نو مالا پینځه کسان راکې خدا کار راکې ملاغه کسان چې مې چې ور وی جنگ جګړه والے نه وی چې کم رضاکار تاسو ما ته راکوي زباغی سره خپل نمبر هم شیر کوم زبم په دې میله کې به زما موجود دی وی چې څه مسئله وی چې ډایرک ما سره شیر کوي زه بزان ور رسوم نه مشران به ما سره وی دلته کې دی بزان ور رسي او ان شاء الله امید لرم چې دا سي نه خوشګوار واقع و پکې نه راځي ان شاء الله مزید د کار پارکینګ غټه مسئله وی ولې چې مونږ اکثر د تیر ځل ما د خپل د ډرایور نه د ټریفیک د سپیډ ډیوټي اچته ده تاسو ټول دا گوایانه مې تاسو ته وختم بیا لته کې پچو کې مو درو یو خو چې ال تما سره یو دوه کسان تاسو دا سی وی او دی عوام تم زدا خاص کوم چې را مونږ سره کا اپریشن وکړي دی کی دلته به مونږ باقاعده یو دوه بورډونه ان اوټ بورډونه به مونږ جوړ کو آب ورته لګو نو تاسو هغه دغه فالو کوئ ان شاء الله رش په هغه حساب سره نه جوړیږي باقی راځي او زه خوشاله مقام وی به مورز وی ستاسو دلته کې د اختر خلک هم لاندې ناراضي لاندې کوزم یو نوم جوړ دی چې یاره ترې وفلو مې لیتا نو وخت سره سره به دا نور هم ترنیږي او تاسو له دا یو باعث فخر خبر هم ده دلته موسم هم قوي خلک ځکه په دې وجه باندې او خلک هم ډیر ښه دي ولې چې جنگ جګړو والا خلک یې نه دي باقي چې څه خبر هم وي زه به دلته کېم انشاءالله تاسو ماته ویلې شئ تاسو به انشاءالله موږ نه مایوسه کوو بیوٹی لحاظ سره د دغه لحاظ سره مونږ بخپل منډه ته دغه برکول وکړو وسلام وړه دی موږ خپل ځوانان چې کوم دي خاص کر دي فضل ډیره به شکریا ادا کوم چې هغه لکه څنګه مې پاغه باندې ما بوج و چوللو چې را دلته د څنګه مې دوار یو شاین تنظیمات الله دې هغه ته ماجر ویل کی او دې ټولو دې خدای عزت وکي چې سې چو سې دې مله عزت وکي دې ټولو چې مشته پیوا که باندې رولو ډیره مهرباني او ډیره شکریا ان شاء الله تعالی هر کور بو کو اجتماعي به کو ان شاء الله تعالی ایس هغه پکې نشته چې مو سره د خپل مشران او خپل غوي دې هیڅ شي پروا ما ساتي پوښ وکنه خو چې خپل ګړو دلیل کې نه وي خپل مشران او پسې اور وي بس دغه یو خبره ده علا دې موږ ټول خوشاله کی الله تعالی دوست محمد په فخر دې هر څه خدای خیر هغه کی او شعر دې خدای په بس بسم الله الرحمن الرحیم د ما د اوریا خیل کوم ټول عزیزانو السلام علیکم مسافر ورونو دا نن چې د کوم غونډه په دې دریو خلو کې د دې ګوټو لاندې کیږي نو دا د اختر د میلې په سلسله کې و
دیکھی چې کومې پیسلې وشوي نو ان شاء الله چې دی وریا خیل قوم د مفادو د فور دی زکه چې دوشای د موږ پوره من طریقې سره دوشای چلول دی او په دې کې موږ د ډېر وخت ناختایو چې دوشای پوره من وي نو دې کې موږ سره د علاقې د جلوزی تانی والا ایس ایچ او صاحب د سفری چوکے والا آصف صاحب دا ټول تعاون ان شاء الله چې کوي او موږ مشران به وسره وو او ان شاء الله ټول چیرمینان او رسرا چې د کلي کوم مشران دي هغه موږ خپل لاس کې ساتو چې صدا سي وکیو موږ نه ونه شي دوه پوره من طریقې سره ځکه چې نن سبا حالات ډېر خراب دي خدا خدای په موږ ډېر لویه مهرباني کړی دا چې دا شاید موږ تر اوسه پورې ډېر پوره من دی او ان شاء الله دې کې صدا سي غلط خلک هم نه روزي او که غلط خلک وینو دغه موږ بیا نشاندي په ټایم باندې کوم او زه ان شاء الله د تاسو نه دا ته وکو کوم د ته اپیل کوم چې دا شاید ډېر پوره من طریقې سره په دوه میلاو او ټیرا به کوي او چې ځکه چې د موږ عزت د تاسو ټول یو دی داسې څه هغه جوړ نه شي چې دا قومونه دي ځکه چې بختی ده شاکور ده صلیخانه ده دا موږ خپل کې عزیزان یو داسې هغه ګروپ بندې په کې نه ساتو چې راغې که څه داسې خبره جوړه شي که څه خبره جوړه شي نو مشران به په یوه سایډ کې ناست وي هغو ته خپله مسله راوړی و انشاءالله تاسې مسلې حل بو موږ ضرور راوباسو وسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د تاسو ډېر مشکور یم د ټولو هم میډیا پرسن چې څومره رولو او اختر اتوم ډېر مشکور یم ځکه چې ته په یوه هغه باندې موږ ته حاضر شوې دلته به چې دا کوم هغه وشولو دا موږ ټولو ناظمانو او د څومره هغه چې دي دا یوه دې ځای کې موږ مشر راوغوښتو ټول کېناستو پولیس والا سره د ټولو سره او د هغې باندې موږ دلته یوه هغه جوړه کړه کمیټي چې هغه کمیټي به انشاءالله تعالی د موږ ټول ممبرز به پکې وي او دې ځای کې به یو پرامان یو ډېر هغه د پولیس سره به بلکل شانه بشانه باندې خپل کردار ادا کوو. دلته به یو قسم تم لکه غلط سړی یا غلط هغه نه پوهېږو یا غلط کور والا یا غلط شی خرڅوي یا نور داسې ګندا شی خرڅوي یا به موږ نه پرېږدو. بل د ټرافیک والا ته زه اوس نه خپل د نوجوانانو ته یم چې ون وینینګ ګوره په دې ځینو کې ما کوې ما یې په نورو ځینو کې کوې ما ځان ته نقصان جوړوي نو لحاظه موږ په دغې باندې هم یو هغه کوو چې انشاءالله تعالی په دې ځینو کې چې دا کوم دا پاسه ایریا چې ده دا ګاډي موږ لاندې راکوس کړو او که دې ده کې چې ته یو نیم ګاډی ودارې داسې صحیح په روډ چې بلتلېږي نه نو روډ به تې چالو وي اپله مو یو روډ وستلی نه یو به دپله روډ وي په دې کې به انشاءالله یو به اپله به اوټ وي ان وي دپله به اوټ او داسې بار مو چې کوم هغه دی هغسې نور به انشاءالله چې موږ هغه خپلې کمیټې یو هغه وکړو بیا به که خیر د خدای وي دې کې خپل چې په څه طریقه باندې هغه به انشاءالله هغسې به کوو د خپلو د مشرانو سره د خپلې د اصلاحي کمیټې امن سپریم کونسل او د خپل د موږ د ویلیج کونسل چې څومره چیرمینان دلته راغلي وو هغې ټولو سره د موږ هغه به ډېره مهرباني الله دې خوشحاله ساتم.